إياك نعبد وإياك نستعين محمد صلى الله عليه وآله وسلم دخل درون بشر محمود خان اچرزئی سے انتہائی مشکور و ممنونیم جنہوں بے تاریخی جلسے دعوت مادرہ کرے رہے نن فخر محسوس کوم چې د بلوچستان په خاوره باندې ولاړ یم او خپلو پښتنو ته مخاطب یم زه خپلو ټولو درنو غیرتمندو پښتنو ته د زړه د کومې نه د اختر مبارکي وایم اختر مو ډېر ډېر مبارک شه په سټیج باندې ناست مرکزی رہنما نواب بیاض صاحب رحیم صاحب سپاہی صدر سردار امجد صاحب پاکستان کے صاحب سپاہی صدر داؤد شاہ کاکڑ ایم این اے عادل بزری انہوں نے پاکستان کے صاحب اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی سمرا مشران ناستی اور ماتا مخامخ سورہ دا پاکستان تحریک انصاف اور دا پختونخوا ملی عوامی پارٹی کارکنان ناستی ٹھوڑ تا پجامہ باندې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو پښتنو نن تاسو ته پته ده چې 23 مارچ دی 23 مارچ باندې 23 مارچ 1940 باندې قرارداد پاکستان پیش شوی چې د ستاسو په علم کې چې په هغې قرارداد کې د ټولو نه مین خبره دغه وه چې په صغیر پاک و هند کې چې په کومو ځایونو کې د مسلمانانو اکثریت دی پکار دی چې د هغې نه یو ملک جوړ شي و هغې ته به د پاکستان نوم ورکړو دا ولې دا د دې لپاره چې په موږ باندې هندوان ډېرو مسلمانان کم وو نو دا یوه وه که سبا د مسلمانانو چې کوم اقتدار هغه ختم شو نو دلته چې کوم مسلمانان دي په دې باندې به ظلم کېږي په دې باندې به جبر کېږي د دې به د کور څادر د هغې عزت د هغې ابرو محفوظه وي نو نن زه ستاسو نه تپوس کوم چې نن خو دلته د مسلمانانو حکومت دی په دې ملک باندې نن مسلمانان مسلط دي نن بیا د پښتنو عزت و ابرو نن بیا د پاکستانیانو عزت و ابرو د هغې جان د هغې مال ولې تحفظ نشته زما پښتنو همیشه یاد ساتئ چې په ملک باندې قابض کم مایند سیټ دی چې د 1947 نه واخله تر ننه پورې هغو پښتنو ته ښه نظر نه دی کړی هغو همیشه د پښتنو نسلکشي کړې ده هغې همیشه په پښتنو باندې هغه خلک مسلط کړي دي چې کوم د دوی چمچي دي خو نن الحمدلله په پښتنو کې هغه خلک راوچت شوي دي چې نه د دوی بدماشي مني نه د دوی ټنډه مني نه د دوی ټوپک مني ملګرو پښتنو همیشه یاد ساتئ چې د پښتنو کومه خاوره ده
آغا د قدرتی وسایلو نه مالامال ده، آغا د معدني ذخایرو نه مالامال ده. چې چېرته قدرتي وسایل دي هلته مسایل دي، چې چېرته قدرتي ذخایر دي هلته مسایل دي. نو یاد ساتئ چې دا د نور څه جنګ نه دی، دا د ذخایرو، دا د وسایلو جنګ دی چې په موږ باندې همیشه مسلط شوی دی. ملګرو پښتنو، په 23 مارچ 1940 کې خدا فیصله وشوه چې یو ملک به جوړېږي چې چېرته به د مسلمانانو حکومت وي، چې چېرته به حقیقي جمهوریت وي، چې چېرته به د آئین او د قانون بالادستی. 1947 کی 14 اگست 1947 کی هغې ته امریشه کړم ورکړلی شو. خو نن خو 2026 دی، نن 23 مارچ 2026 دی. نن هماغه د انګریزانو غلامان په موږ باندې مسلط دي. موږ مخکې هم آزاد نه وو، موږ بله هم آزاد نه وو. مخکې به هم د انګریزانو دلالي کوله دې خلکو. نن هم په امریکا کې د ډونالډ ټرمپ چې کوم دی سلوټ کوي، سلوټ ورته کوي که نه کوي؟ سلوټ ورته کوي که نه کوي؟ زه هغه وزیر اعظم خپل اډومنم نه، زه غیرتمند پاکستانی یم، زه غیرتمند پښتون یم چې کوم وزیر اعظم د امریکې صدر ته سلوټ کوي هغه زما وزیر اعظم نه دی. ملګرو پښتنو، چې څنګه تاسو ته پته ده زموږ دا میډیا والا ملګري دي، دوی وایي چې اردو کې خبره وکړه، خو مشر راته ویلي وو چې تقریر پکار دی چې پښتو کې. خو دا دی چې پښتانه هم ویښ دي او په هر څه باندې خبر دي. خو چې کوم ویښ ودري دا لا تصور غواړي او دا په اردو کې نه په پښتو کې خبرې کوي. ملګرو، میرے عزیز پاکستانیوں، آج 23 مارچ 2026 ہے. 23 مارچ 1940 کو کراتا میں پاکستان پیش ہوا تھا، جس میں فیصلہ کیا گیا تھا کہ جہاں پر مسلمان اکثریت ہوں گے وہاں پر ہمارا ایک ملک ہوگا، جہاں پر حقیقی جمہوریت ہوگی، آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی، جہاں پر عوام کی حکمرانی ہوگی اور اس کا نام پاکستان ہوگا. لیکن بدقسمتی سے اس وقت سے لے کر آج تک 14 اگست 1947 سے لے کر آج تک نہ پاکستان میں حقیقی جمہوریت آئی ہے، نہ آئین اور قانون کی بالادستی آئی ہے، نہ انصاف آیا ہے اور نہ ہی بدقسمتی سے کبھی ہم آزاد ہوئے. پہلے ہم انگلینڈ کے انگریزوں کے غلام تھے، آج ہم کسی اور کے غلام ہیں. تب بھی ہم غلام تھے، آج بھی غلام ہیں. تب بھی ہمارے حکمران انگریزوں کو سلوٹ مارتے تھے، آج بھی ہمارا جاری وزیر اعظم کسی دوسرے پریزیڈنٹ کو سلوٹ مارتا ہے. میرے پاکستانیوں، حقیقی جمہوریت اس لیے نہیں ہے کیونکہ آج جہاں پر ہم کھڑے ہیں یہاں پر آپ سب لوگ اس گراؤنڈ میں اکٹھا ہے، تو یہ سیٹ بھی جو ہے آپ لوگوں سے جیتی گئی ہے، آپ کے مینڈیٹ پر ٹاکا ڈالا گیا ہے. آپ نے ووٹ کسی اور کو دیا تھا اور بیلٹ باکس سے نکلا کسی اور کا. بلوچ
بلوچستان کی عوام نے ووٹ کسی اور کو دیا لیکن نکلا کسی اور 17 سیٹوں سے یہ جعلی حکومت آج وفات پر قابض ہے. بلوچستان میں بھی جعلی حکومت ہے, پنجاب میں بھی جعلی حکومت ہے, سندھ میں بھی جعلی حکومت ہے. آزاد کشمیر کے ووٹ پر بھی ڈاکہ ڈالا گیا ہے, گلگت بلتستان کے ووٹ پر بھی ڈاکہ ڈالا گیا ہے. صرف واحد خیبر پختونخوا کی حکومت ہے جو عوام کی طاقت سے آئی ہے اور زور بازو سے آئی ہے. میرے عزیز پاکستانیوں, آج پورے پاکستان میں اس جعلی حکومت نے اور اس جعلی حکومت کے لانے والوں نے جو ظلم, جو جبر, جو فسادیت شروع کی ہے, آپ سب کو پتا ہے. یہاں بلوچستان میں بلوچوں کی نسل کشی ہو رہی ہے, بلوچ ناراض ہے. یہاں بلوچستان میں اور وہاں خیبر پختونخوا میں پختونوں کی نسل کشی ہو رہی ہے, پختون ناراض ہے. پنجاب میں پنجابیوں کی عزت اور آبرو کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے, ان کی چادر اور چار دیواروں کی پامالی ہو رہی ہے, پنجابی ناراض ہے. سندھ میں سندھیوں کی حقوق کو پامال کیا جا رہا ہے, ان کی حق تلفی ہو رہی ہے. آزاد جموں کشمیر کے لوگوں کی حق تلفی ہو رہی ہے, گلگت بلتستان کے لوگوں کی حق تلفی ہو رہی ہے. پورا پاکستان جو ہے ڈوب رہا ہے, پورا پاکستان تباہ ہو رہا ہے, لیکن کسی کو کوئی فکر نہیں ہے, کسی کو کوئی انٹرسٹ ہی نہیں ہے پاکستان میں, پاکستان کی معیشت میں, پاکستان کی خود مختاری میں. کیوں؟ کیونکہ ان کا انٹرسٹ بھی پاکستان نہیں ہے. ان کا انٹرسٹ ہے آپ کے خون پسینے کی کمائی پر ڈاکہ ڈالنا, پیسے چوری کرنا اور یہاں سے لے کر باہر لے جا کر وہاں پر جزیرے اور فلیٹ خریدنا. یہ ان کا انٹرسٹ ہے. ان کا انٹرسٹ یہ ہے ہی نہیں کہ پاکستان ترقی کرے. ان کے ساتھ کوئی پالیسی نہیں ہے, ان کا کوئی منشور ہی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف لگے ہوئے ہیں کہ پاکستان کے لیے انصاف کو ختم کرے. یہ صرف اور صرف لگے ہوئے ہیں جو ان کے خلاف ہیں, جو پاکستان میں حقیقی جمہوریت چاہتے ہیں. جس طرح ملی مشر محمود خان اچکزئی صاحب, ان کی پارٹی جس طرح تحریک تحفظ پاکستان میں شامل تمام جماعتیں, یہ ان کے خلاف ہیں, ان کو ختم کرنے میں لگے ہوئے ہیں. ان کا پاکستان میں کوئی انٹرسٹ نہیں. لیکن جو جمہوریت پسند ہے, جو محب الوطن پاکستانی ہے, جو پاکستان میں حقیقی آزادی چاہتے ہیں, جو پاکستان میں آئین و قانون کی بالادستی چاہتے ہیں, جو پاکستان میں انصاف چاہتے ہیں, جو پاکستان میں آزاد عدلیہ کی بحالی چاہتے ہیں, جو پاکستان میں آزاد میڈیا کی بحالی چاہتے ہیں, وہ لوگ چپ نہیں بیٹھیں گے. وہ لوگ اب لڑیں گے, وہ لوگ آواز اٹھائیں گے, وہ لوگ سڑکوں پر آئیں گے, وہ کی آنکھوں کی میں آنکھیں بیٹھ کر بولیں گے کہ تمہاری کوئی پالیسی ہمیں منظور نہیں ہے. ہم اس ہر پالیسی سے بغاوت کریں گے جو بند کمروں میں ہوگی. ہم اس ہر پالیسی سے, اس ہر پالیسی سے باغی ہے, باغی ہے, باغی ہے جو ان کے انٹرسٹ میں ہے. اس کسی بھی پالیسی کو نہیں مانیں گے انشاءاللہ تعالی. میرے پاکستانیوں, جس طرح کے آپ کو پتا ہے کہ جو ہمارے ہمسائے ممالک ہیں, اگر افغانستان کی بات کرتے ہیں, افغانستان کی پالیسی پر جو یہ بند کمروں میں کراتے ہیں, اس پر تنقید کرتے ہیں, تو ہمیں کہتے ہیں کہ افغانستان چلے جاؤ. جب ہم ان کی بند کمروں کی پالیسی پر تنقید کرتے ہیں کہ ایران کے معاملے میں قوم کو پارلیمان پہ اعتماد میں رہو, تو کہتے ہیں کہ ایران چلے جاؤ. یہ پاکستان تمہارے باپ کا ہے. یہ پاکستان میرا ہے, میں ہوں اس پاکستان کا مالک, میں ہوں پاکستان کا
टुकड़ों में बट रहे हैं। कोई बलोची, कोई पख्तून, कोई पंजाबी, कोई गिलगिती, कोई कश्मीरी, कोई सिंधी। पाकिस्तान में अब इस वक्त एक लीडर है जिस पर पूरा पाकिस्तान मुत्तफिक है। जो कौमी यकजहती की अलामत है वो अज्ञाना जेल में नाहकैद है। उसका नाम है इमरान अहमद खान। इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान, इमरान अहमद खान याद। ऐसे दस्तूर को सुबह जो कौमी यकजहती की अलामत है, जो नेशनल सिक्योरिटी की जमानत है, जिसके साथ विजन है, जो कुफार की सरजमीन पर कुफार के सामने कुफार की आंखों में आंखें डालकर इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन बोलता है, जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेता है, जो इस्लामोफोबिया का नाम लेता है, जो अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट बोलता है। पाकिस्तानियों को वही लीडर चाहिए और वो लीडर ही पाकिस्तानियों को मुत्तफिक कर सकता है, वही पाकिस्तान को संभाल सकता है, वही पाकिस्तान को उठा सकता है, वही पाकिस्तान को तरक्की दिला सकता है, वही पाकिस्तान को खुददार को दिला सकता है, वो पाकिस्तान को खुदमुख्तारी दिला सकता है। बाकी पाकिस्तान में कोई नहीं बचा, लेकिन बदकिस्मती से वो अज्ञाना जेल में है। वो मेरा और आपका इंतजार कर रहा है। वो अदालतों से नाउम्मीद हो चुका है। कल उसका बेटा ट्वीट करता है, जो जुडिशरी के बारे में वो बोलता है वो आप सबने सुना। वो मायूस हो चुका है। उसको पता है कि ये अदालतें यरगमाल हो चुकी है। उसको पता है कि पार्लियामेंट यरगमाल हो चुकी है। उसको पता है कि तमाम इदारे यरगमाल हो चुके हैं। अगर वो आज बिगड़ा है, डटा है, नहीं झुक रहा, तो वो मेरा और आपका इंतजार कर रहा है। हमने निकलना है इंशाअल्लाह ताला उसके लिए। हमने उसके लिए आवाज निकाली है। हमने उसके लिए रोडों पर भी आना है। हमने उसके लिए गोली निकाली है। इंशाअल्लाह ताला इस दफा निकलेंगे तो सर पर कफन बांध के निकलेंगे। इस दफा निकलेंगे तो दो ही नारे होंगे, आजादी या मौत, आजादी या मौत, आजादी या मौत। इसके लिए तैयारी जरूरी है। उस तैयारी में मैं लगा हुआ। मेरी पूरी पार्टी पाकिस्तान तरीके इंसाफ लगी है। पूरी पाकिस्तान दो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है, वो लगी हुई है। हमारे अमीर मशर महमूद खान अचरफी साहब को, अल्लामा नासिर अब्बास साहब को, इमरान खान साहब ने ही इख्तियारात दिए हैं, मुज़ाकरात का भी और एहतिजाज का भी। तो हम आप लोगों की तरफ से देख रहे हैं। हम आपके साथ खड़े हैं, आपके हर फैसले में खड़े हैं। अगर आप मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो हम आप लोगों का इंतजार करेंगे। अगर आप एहतिजाज करना चाहते हैं तो सबसे पहले मेरा सीना होगा, मैं सबसे आगे होगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे पाकिस्तानियों, इंशाअल्लाह